السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أو سهر بالخير. سهر تقريبا نبجيش أو قادينو ما وزويات وعلى روتلو بازارتا يتسد الكورس وداخلو نو تاسي قمرا سر وقرزو لن ورازي دا فعاليات بدر باندي ومينو زويا مرا سارات زويا سخة بريد بس ما دادا درائي ساحة دا داري لاني ولا عليدي خیر سره زو د شام خواته ده هم ده جاده دوم درایی احمد ولی خان چوک ته راورسېدم. د جادې دغه طرف هم تقریبا کار شروع اوس په جوړېدو دی. کور یې راته وویل چې ولنست موږ افغانان خو تاسې ته معلوم یې چې د ډوډۍ خانه ورخراب وله خلاصې وې ولم اوس روان یم بازار ته وله وایي څه نور ترکاري مرکاري به م راواخلم تاسو راسره پاتې سي چې چیرې وله راخلم او چیرې ترکاري راخلم. زویا هم خوشحاله ده داسې داسې شوري بس بازار زویا ته هم خوند ورکوي. څنګه زویا بازار دې خوښ دی که یا کور؟ دا هم از رجي بابا دی. نو دلته یو چاته انتظار یم چې راشي. دلته نو اکثریت دا مریضان راځي. هذا وخاني دي ده وخاني ده بچکاری خوبه نه لگه زویا؟ نه مریض خوبه نه؟ آقا چیش ده زویا؟ زویا ده آقا اما آقا آقا ده آقا غالیس ها؟ نو از رجی بابا تر آورسی دولو تخویو نه بس ده اولو مله خرچیش پا دی دکانور کی نو سو پاکیجم ده خیر سره اوله راخم چشی کم در واخلم. دا شان زویا غواړي وینې. راځه راځه چشکه سلام علیکم. واخه زویا کاکا ژاوله درکشه څه وریجې راکه سپین او یو څه پنیر تاکه یو چاریا ډېره مننه ژوندی اوسې قربان دې سم خیر اوسې درځه. یا ولیدم پیدا کې زویا ما زویا ول را واخیستله یو څه نور داسې کوچنی شان لکه پلمی توریجو دا شان اوس به یو څه ترکاري و دا شان را واخلو رومیانو صحیح ده. اخو ته کښېنه نو خوږ نه شې زویا لاندې کښېنه په سیټ کې درېږم صحیح ده. هغه دی وګوري از موږ د یار شایسته شایسته ترکاریانې څنګه دې را وله جوړې داسې ناسې لکه د دوبې غرمه چې دا کیلې دي دا مالټې دي زویا خو نور مالټې خوښې دي سمه ده کوچني دغه نه یې خوښې نو لیمبو ده او سرکه ده دا وطني سرکه ده نارنج خوبی نه تازه تر و تازه گلوی دیو کاریان تو بارا چیش غواره جوی چم ده ملتی بوست در واخلم سیده ایچه با رومیان را واخلو ایچه نور چیش در کاری را خواهی چیش سانو شخم دوار بودو مزورم ورځ به له خیره سره خټېر قابلي کړو.
زويات هم بسرعة واوشتا ليه تانو تشكا ولا جوي دراس جوي ومي جادا دا سوا انا بدي سيرت كي مكمل تخاري ولا جا توري زردا كي ديرانا ولا ترفا دغونه يا كاسه يدي تا دا کم ځای خبري کولې سودا د غر کیش هاو به سیکر ډیریش دمبو ما دا وسره سیده دمبو مرافه دا دوا سوا پامي شوې د دې ترکاری په ټول شانو کې د چی شي خوښ دي زویا مالټي بس دې په ټول شانو کې مالټي خوښ دي دغه دا شروع ورته وکړه سپینه یې قرار قرار ځان په دغه نه کې رفتار رفتار کې دغه نن مالټي وخوړې زویا ورته وګوره ونه ډیر دی وخوړې زویا مخ دې بخې په لاله لیدې ذکرام دغه ده قدم واخسته اول قدم راجا ذکرا راجا پای پای راس راجا پای پای راجا پای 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 دا غره قدم یو واخستې ذکرا انا نو قرار قرار په پښو چې ذکرا انا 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 ذکرام بس قدم اخستې د راغ له مکورته نو زویام خو څه پر خوراک کې لګیا ذکرا قرار قرار په پښو چې وس اول قدم یې اخستې دی ذکرا دلته ته ماته وګوره په شاکېجه دا په شاس راځه دا غا دره په شاس ولا ذکر نو بس سبا دا لا په مان شو وخت بای بای وکړه ذکر بای بای سم سم بای بای دا غا ذکر بای بای ته وکړه دا په مان